زه اول متاثر زم دوهم متاثر نجیب خان چې ستا دا ماستر چې کله ته جوړې چې دا کم سړی ته ماستر کې دا به د نجیب خان زوی زما بچی له به دا سبق نه وای زه اول متاثر فریق زس وم دویم دا دی موږ د کوټ معزز کوټ څخه دا درخواست کړی دی دا استدعا ما کړی دی چې د پبلک سروس کمیشن په ذریعہ دی اوسي کڅوک امتحان کولای شي یعنی ځکه نن دلته د پی ټی یو مخ ته نجیب خان او مخ ته ناصر مختار په اسلام آباد په ټی یو کې مخ غیدای شوی کزم یا از په کوټه کې په پی ټی یو باندې غیدای شوی سار کتبه بیا ببل غیدای خو دې دا مطلب دې ما خبره نه ده ورته څه مثال تعالی درکوم تاسو سره ما چې مورو خبره مې نه ده سار ته ما بوز نه په اسلام آباد کې شنو خدای کیمرا ده ټي وي ده دا شان دي ورو زه دې ته خبر سره کوم کزم یا د نجیب خان د پروګرام یې نو بیا چې دی ورور ما خبرم کوم کښینه ما هم بیا ورور ګرځ سم سید سلسله سید کده نجیب پروګرام نه دی کده اسلام آباد دی کده کراچی دی کده لاهور سټوډیو دی یا دا زنه کوم پروګرام کې کیږي په پی ټی وی کوټه کې به کیږي د کوټه په سټیشن کې به کیږي کنه کیږي بیا دا پروګرام نه دی بیا څوک دا پروګرام خرابوي دا د صوبې دشمن هم دی دا د کام دشمن هم دی دا بیروزګاری هم جوړي ورور داسې یو شی نه دی زه له خلکو دا خواست کوم چې دا د ګرد صوبې جنگ دی دا ما په کار راخصی دی دا یوازې زما جنگ نه دی زه تاسې ته ته د خدای په حضور ګواه اوسئ که زه یو انچم په شا سوم دا غوره خبرې دي اوس هغه نجیب خان وویله موږ صرف ګاډۍ ودرول اوس تلاشي کیا خو او پولیس والا ګاډۍ ودرول اوس به مخکې تاسې راځئ موږ تر چاته نوم دی چشتي ول خدای هغه وانګ شروع کړل بای تر دا د مې پرېږدوئ اوس صرف سټیس والا امیدواران درته دا ویل کېږي چې بای صحیح دا پیس چې دی د یو چا پیس به په یو خوا نه ځي د پیس لپاره به چې موږ زه یو سی پی راوړم ما درته ما کار پکړی دی د دې دپاره چې د هر هلک پیس جمع کړی دی د دې پیس به طریقه کار څنګه یې برته دا په دې دپاره موږ ګرده کار کړی دی چې اوس به بیا برته د دې هلک یو سړی راځي که چا 3000 روپۍ یقینا غریبي د غربت ډېر دی د دې د پیس ازاله به څنګه کېږي د دې دپاره موږ ترتیب جوړ کړی دی که برته سړی راځي امتحان ورکوي د دې دپاره به اوس بیا دا مثالونه ورکول کېږي چې پبلک سروس کمیشن چې دی هغه ډېر کوچنی دی جوړولی نه سي د دې دپاره موږ یو کار کړی دی دا ګرده شیانو باندې موږ کار کړی دی دا خلک چې دي کوم چې هلکان پاس سوي دي په میرټ باندې چې پاس سوي دي زه هغو له دا وایم چې ته زموږ وروڼه یاست زموږ په خدای یقین وکړئ په مفته کې ستاسې بدخواهي مه جوړو په مفته کې ستاسې بدنیتي مه جوړو زما ستاسې سره څه دي نه زره خلک یا تاسې که پاس یاست که فیل یاست که د چا رزلټ زما ستاسې سره څه دي یعنی زه ولې ستاسې په نظر زه صرف اور صرف د دې که زه یو انچ شاته سوم تاسې ته دا خبرې کېږي ګوره ما درته ویل که زه یو انچ شاته سوم د نجیب خان په دې ریکارډ زه راولم زما مخ راتور کړي زه په یوه شپه قسم دی که په کوټه کې تېر کړم که زه یو انچ شاته سوم 10 میله به زه مخ ته ځم که زه په دې کیس کې یو انچ شاته سوم زما به مخ راتوروي په دا ښار کې به ما ګرځوي ما دونه پرېږدوئ اوس څوک وایي چې بابا وروره زه به پیسې واخلم شاله به ولاړ سم دونه مې ایله کوي ورور سر دا د ما ایله کوي ما در دا کیسه ایله کوي خو که زه شاته سوم ته به ما وګورئ اوس خو به زه ستاسې مخ ته یې یو دوه ورځې خو کیس اوس دا غرق نه دی چې اوس به زه سهار په اس سپور دی یا زه وروره ګزه جج زه یم وکیلم زه یم سیکریټري زه یم زه خو یو درخواست ګزار یم وروره ما خپل کیس شی دی د دې مخ ته عدالت دی د عدالت خپل طریقه ډېره زیاته مولانا باعزت خان ستا